دا څنګه مسلمانی ده او دا څنګه عقیده ده. یو سړی به راوچت شي بل د ځان د پاره وژني، بل سړی به راوچت شي ځان د بل د پاره وژني، نو دا تا کوم ځای کې کتلي، دا تا چانه اورېدلي، دا په کوم مذهب روا دي، دا تا څرنګې منلي چې یو مړ کې ته به خات شي، چې بل پړ کې ته به خات شي، چې د بل کاله ویجاړ شي خو چې ستا کاله آباد شي. نه نه نه، دا داسې نه ده چې بل وژني تا به وژني، چې بل جاړي ته به جاړي، چې د بل په کور کې جوړ کې هغه غم به کور ته راوړي چې د ستا له وجې کېږي، دا ماتم به کور ته راوړي. زه په هېڅ څه نه پوهېږم خو دا خیال مې زړه ته راشي، زمانه زه په هېڅ څه نه پوهېږم خو دا خیال مې زړه ته راشي چې آزار رانه څوک نه شي، دغه خیال مې زړه ته راشي. زه په خپله نه پوهېږم، زه په خپله کوږ لرګی یم، زما عقل پوهه نشته، یو پاگل غوندې سړی یم، بس په ګډو وډو سر یم، نا خبره غرسنی یم، بس په ګډو وډو سر یم، نا خبره غرسنی یم، بس دا یو خبره اورم، په دې یو خبره پایم. ته مخلوق کې سربالای، تا ته غوره ویلی شوی، په دې واړه کائنات کې تا ته بره ویلی شوی، نو ته نو زه ځکه درته وایم ته د خپل معیار خبرې زمانه، نو زه ځکه درته وایم ته د خپل معیار خبرې. ته حسینو کې حسینې، ته عظیمو کې عظیمې، ستا په سر د رب قسم دی، ته نیازبینو کې نیازبینې. د دې هر څه له کبره ته راپاس یې او بل وژنې، بیا د ستا ما څه کار نه کوي، ته بېخوده لیونی یې، انساني شکل جامه کې ته د غرونو غرسنی یې. دغه واړه سرخوږی مې دا یوه خبره وایي، دغه چغې تلالۍ مې دا یوه خبره وایي، نه ویشتل کوو، نه وژل کوو، نه هېڅوک ازارول کوو، هر څه مینه کې بدل کوي، نه له چا سره کنځل کوو، بس راپاسېږي ملګرو. دې سړي خبرې اورو، دا چې سپینې سپورې وایي، د لیوني خبره اورو، د یو یار خبره اورو، د معیار خبره اورو، د کمال خبره اورو، د لیوال خبره اورو، د لیوال خبره اورو.